شوی دی چې مونږ په ژوند مین خلک مونږ د جنګ څه خبر مونږ په ژوند مین خلک مونږ د جنګ څه خبر سترګو کې خمار لري مونږ د بنګ څه خبر مونږ په ژوند مین خلک مونږ د جنګ څه خبر سترګو کې خمار لري مونږ د بنګ څه خبر او ټول عمر مو سر ته د سادین لوټي ایښودي دي ټول عمر مو سر ته د سادین لوټي ایښودي دي مونږ د سنګل سعادت مونږ د څنګ څه خبر مننه ټول عمر مو سر ته د سادین لوټي ایښودي دي مونږ د سنګل سعادت مونږ د څنګ څه خبر او درز او دروز مو ټول عمر نصیب کړي درز او دروز مو ټول عمر نصیب کړي چرته مو لیدلي بنګړي مونږ د شرنګه څه خبر یو شعر د دې غزل هم یو دوه درې شعر دی چې څه خو غریب یم زه او څه مې ته مجبوري څه خو غریب یم زه او څه مې ته مجبوري ستا هېرول ضروري تا پرېښوده مجبوري او تیره باڼه دي د سترګو جنګ پې کوي تیره باڼه دي د سترګو جنګ پې کوي د سترګو جنګ ضروري تا ته کاته مجبوري او مور پوه شوي زما او هم مې بابا خبر دی مور پوه شوي زما هم مې بابا خبر دی خو ستا دیدن ضروري بام ته خاته مجبوري او څه د حالاتو مجبوري شي څه د کور مجبوره څه د حالاتو مجبوري شي څه د کور مجبوره ستا هم پیژدن ضروري او د مور د تله مجبوري او دې پسې یو غزل دی چې زما خو عمر د غزلو د لیکلو نه دی خو بس حالاتو مجبور کړی یم غزل لیکمه منم چې ډېر شاعران او ادیبان دي پکې خو د هغو سوچ وي بدل او زه بدل لیکمه زه د چا سترګې اننګي او شونډې نه یادوم زه د چا سترګې اننګي او شونډې نه یادوم خو بس د خپل فطرت غزل لیکم شډل لیکمه او ته چې ناڅاپه داسې مړمړه په خندا راګورې جوړې راغلی مې دی جوړې ښکارېږي نن راغلی مې اجل لیکمه او دا پښتانه به د ادب په ژبه کله پوه شي په دغه سوچ کې یم لګیا یم خپل منزل لیکمه او هره لمحه را باندې سل وصیحتونه کوي هره لمحه را باندې سل وصیحتونه کوي ژوند یې نصیب شه خو د مور مې یېرېدل لیکمه او زه چې ورته نه ګورم هغه راته راګوري ډېر زه چې ورته نه ګورم هغه راته راګوري ډېر زما نه چې ورګورمه پټ پټې کتل لیکم ډېر